السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن زما ویڈیو حضرت مولانا قیس الرحمن علیہ سے بارے کی دا. اگر نن ندی پانی دنیا نا لاڑو دیر خفگان روز دا ہم دا زڑو نہ بس درد کئی ڈیر غٹ ہستی ہو دی خال دا پارا اگوی دا خال دا پارا ڈیر غٹ اور خدمتو نہ کر لیں تاسو بخبل پتہ ہی ڈیر خلق دا خال خلق ہوئے ڈیر پہ جنی او تاسو چې کومه ګورئ نو کېدای شي چې تاسو هم پېژنئ. نو د هغوی په جنازې کې ډېره زیاته ګڼه وه. دا ویډیو چې کوم جوړېږي جنازې نه بعد جوړېږي. ډېره غټه هستي وه زموږ خال محروم شو د هغې د وجې نه. تاسو د هغوی جنازه وګورئ ډېره غټه جنازه وه. نو دغه وګورئ برابر دا دې ټول خالي نه دی اخر کورمان دې زبره دا مولانا صاحب جنازے روڑا او ډیر زیات خلک ورسره دي. سدي مخکې دي سدي وروسته دي. مولانا صاحب خصوصي په خپلو دعاګانو کې ساتي. ډیر زیاتې دعاګانې ورته کوي چې الله یې جنت فردوس نصیب کړي. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.
بر سر پوری تقریباً داغ سر پوری گاڑی والا داغ سر پوری داخلہ پری داغ سر تو ہو رہی مکمک روڈ